درمنو سلامونه او احترامات لاهور ته راغلیو او رښتیا خبره خدا ده چې دومره یو ستړی پروګرام پوره روز سحر ماو شوکت سواتی اغه ښکاری قدی پټولو جنو دنګ دی لکه په باغ کې خورمانې ولاړه ویلا منګه یو پروګرام وکړو دلته ډېر محترم عباسین یوسفزی صاحب فیض صدیقی صاحب د سحر نستړیو خو دې ملګرو وی چې کنیم ای او کنیم نه خو مونږ ته به ناڅاپي کې شیرونه به وای ټپې به کوي زه د هر محفل نستړی کور ته راشم زه په هر اتن کې ځان زری زری کم او د آشنا د خوبولو سترګو یاده ته راځې که د زخمونو ډیوې مړې کم او څوک چې ما او تا یو ځای لیدلی نه شي هغه ستا د خولې خیرې به ورپسې کم مخکې له دې نه چې ما او شوکت په لاهور کې ټپه ور پورته کړو د لویو ماڼو ته خپل درد ورسو د پښتنې سیمې تاسو کې چاله ټپه درځي د لاهور ځوانانو که لاهوریان شوی یې چاله ورځي ټپه راوله ټپه راوله ارشاد رامخکې شه رامخکې شه خپلې ټپې دي وایي زه په لاهور کې مسافر شوم پتا دې لګې د وطن ساړه بادونه وایي ته په وطن خوشحاله اوسه زه په پردېس کې به جړا در پسې کړم ډېر ښه بل څوک ټپه کولی شي شعر ټپه څه شي او په مالیزار شندلې نه دي چې د لاټین په رڼا غواړي دیدنونه وا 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 چې سرو وینو کې رنګ شم د نیمې شپې د دیدن نه کلاړې دم دا هم زموږ یو کوشش دی د لاهور خلک انکریج کېږي خبل ملګری راضا منګ استا سر ډاټ د پاره به خبر نه مینه راوړی د ارشاد چې چاته پر اظهار د مینې وکي د غفل خدای اول جنت ته بوزا ډېر خوشی دی ولې چې چې کوم دی راشد وکي د غفل خدای اول جنت ته راشد لاړی راشد ډېر مسره اور ته خدای د مینې یو رسول ته نه تراکا وا سیدا پورا لور کا خدایا د مینی یو رسول ته نه تراکا ارمان دا نه دی چې پوره شي دا چا ارمان دا دی چې ارمان پاتې شي ارمان دا نه دی چې پوره شي دا چا ارمان دا دی چې ارمان پاتې شي راشد ختم دی ارشاد تا او بیا احساس د مینی تا تا او بیا احساس د مینی لکه د جمعې مول د اتوار فورزي اظہار پجبا او یوازی ز پتا مین نه ما ته هم پدی کے برابر مجرمی وا یوازی ز پتا مین نه ما ته هم پدی کے برابر مجرمی او خدای حیران یم په هیګم نه چې سو کما د وشتمی صدې خلق ځان پخپل وای وا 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 درته ته لاور کې کمل لاور کې ته پورتل کې کار کې او هو احساس نه دي زار شمالکا ارشاد ارشاد او کدی شنګلی ته چرتلاړي په دې افسر افغان می وای سلامونه وا جی وا وا شوکتا جی جی زړګیا پلار می بلا چرګو کا قدر نکړم پړم بی چار بانگ بزونا آها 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 ډیر خو دتل دا یو ټپ ډالې وی چی او د پی خور په مرو را کا او د ګل نازک یار خدای بدی ساتینا آها خپل ملګری ټپک وای که شوکت او ستا دی قسم وی مر ګرا شا انکا گوا گزوانی می خوري کړم یانا آها سر ټول کتل کو د سلامونه او یار راشد زیره تله ره خدای دې خیر کوي راشد ویل وی راشدین پیدا شویل دا ګورا منګه خو ساتلې راشد دې لاور خاور من ډیر زیات میس کوم زید تاسو نه ډیر میس کوم خو کله کله داسې مجبوری شي کنه د حالاتو مجبوری بد بلا ده ګنه چاله من پرې خو دې آشنا ده داسې مجبوری وي شوکت راضا او پر دې وطن دې ماس خو تندې آها د پر هرونو نا سندرې جوړو ما او یار په دکند سړ یار وې او یار وې زد وړې غونډې پنا شوم هیر دکړما تران جنگ د سترګو غواړي آها مور دې ناری وہی تنور لمب کو ما آہا او د پلار پکور کی شہزاد گئی شہزاد گئی وما او
اوس په پردي کور کې دالان جارو کوما او په سر نړۍ لوپټ نوړما درنے درنے خبر استاد دادا اوڑما او پلا ہور کے بدے رشما او دے رشما او نب درشم نب خط در لے گا او چارا توی جانان دی تور دے چارا توی جانان دی تور دے ما پرنا لی دلین دے تور بوین او کڑے دے سنگار سنگار دے لیلا او کڑے دے سنگار سنگار دے لیلا سنگار سنگار دے لیلا سنگار دے لیلا او پسرا غرما د کورا روکا پسرا غرما د کورا روکا کورت رازا بی دی ما بدنام وینا کورت رازا بی دی ما بدنام وینا او کڑے دی سنگار سنگار دے لیلا کڑے دی سنگار سنگار دے لیلا او بیگا میدا سے خوب لی دالے بیگا میدا سے خوب لی دالے پکٹ نیم دیار پگے کی ہو ماں کڑے دے سنگار سنگار دے لیلا کڑے دے سنگار سنگار دے لیلا خمارو سترگو دی پزڑ وشت لے یا ماں کڑے دے سنگار سنگار دے لیلا جی شوگتا او پزڑ مصرے پلے والاڑے او پزڑ مصرے پلے والاڑے او پزڑ مصرے پلے والاڑے تیار واد کی لکڑ دما گڈے دا تیار واد کی لکڑ دما گڈے دما کھڑے دے سنگار سنگار دے لیلا کھڑے دے سنگار سنگار دے لیلا پلوڑو غرنو او تیگے راغ لے پلوڑو غرنو او تیگے راغ لے یا بخکاری وی یا بمستی جو نوینا کھڑے دے سنگار سنگار دے لیلا کھڑے دے سنگار سنگار دے لیلا قدر منو ډیر زیاته مننه کوم ډیر ستړی وم ما خو د لاهور ځوانانو ته مې انکار په دې بنیاد نشو کولی چې دوی ډیر د لرې لرې نه راغلي دي موږ له مینه راوړې ده یقین وکړئ چې د دې ځای خلکو ته او پښتنو ته ډیر زیات احساس دی د شعر د ادب د مینې موږ به بیا بیا دوی له راځو زموږ مدعا دا ده چې د خپل وطن په خاوره لړلې د خپل وطن په درد باندې دردېدلی شعر هر چا ته ورسو دا خلق پدی باندی پوی کو چی سبقونه باوی و ڈاکتری بکو انجینری بکو خود قام درد دغسی دو اولس مینا او پختنوالی با کل هم نپریک دو دغز منگ مدادا دا لاهور نا دغستڑی ناسابی پای ترسی اوگمی هم ماتا شوا ای خبری میم ملگرتیا نکی خو ملگرو تا چی دا پور چم نراشی پا ما لازم دا چی سرطور او درگم من بخپل کوشش کو خواد آبادو بریالیو سی